د مهربان خدای پر سپیشلی نامه د کابل نیوز نوریدونکو السلام علیکم. په دې هیله چې ښه وخت ولرې. د نوریدونکو د پینتاګون یو گزارش ښکاره کوي چې په افغانستان کې د امریکا د جګړې لګښت 110 میلیارد ډالر ته رسیدلی او له دې څخه اوښتی دی چې ډیری دغه لګښت یا دغه پیسو ډیری برخه یې هغو جنګ سالارانو ته رسیدلی چې لومړی یې د طالبانو په وړاندې جګړه په اجاره واخیستله او وروسته یې بیا د امنیتي کمپنیو پر نامه دغه لړۍ بیا هم اجاره کړه. نن پر همدې مسلې بس لرو او د فساد ډیر لاملونه هم کېدای شي چې هم دوی په ګوته شي. له ما سره نن په بس کې میلمه ده د ولسي جرګې غړی ښاغلی جنرال عبدالجبار قهرمان. په دې لږ تاسو مې هم ملتیا وکړئ. قهرمان صاحب سړی مشه ښه راغلاست. دولس کلنه جګړه تاسو څه ډول وارزوله؟ د امریکا لګښت په دومره کچې باندې او د افغانستان لاسته راوړنې؟ بسم الله الرحمن الرحیم. لومړی لیدونکو ته تاسو ته ستاسو تخنیکي همکاران ته خپل سلامونه او نیکی وړاندې کوم. دوهم د دغه متعددو پیښو په کېدو سره لکه په شبرغانو په پاریاو په دې کې د سیلابونو په نتیجه کې په بدخشان کې د مځکې د ښویېدو په نتیجه کې د پنجشیر په دروازه کې د انتحار په نتیجه کې د کندهار د میدان د شاوخوا د دامان د ولسوالۍ د بي پلوټه تیارو د هر ورځ د وشتلو په نتیجه کې چې په دغه ورځو کې زموږ ولس خورا ډېره لویه قرباني ورکړې. نو زه ټولو شهیدانو ته د الله د دربار څخه جنت فردوس غواړم او بازماندګانو ته صبر جمیل غواړم او حکومت ته مشوره ورکوم چې د دغه شی حوادثو د مخنیوي لپاره خپل ضمیر ته تکان ورکول پیشګیرانه مسایل او وروسته د پیښې کېدو څخه و هغوی ته د کومک انسجام حکومتونه هیڅ وخت توان نه لري چې د دغه شی پیښو په مقابل کې دوی وتوانېږي په سالم ډول باندې و خپلو خلکو ته مرسته ورسوي. فقط حکومتونه یو کار کولی شي او په ټول دنیا کې داسې دی چې حکومتونه فقط ملت ته انسجام ورکوي، ملت ته لوری ورکوي، ملت ته چې په ټول لوی قوت سره د دغه شی پیښو په مقابل کې. اوس د مثال په ډول باندې دا دوه درې پیښې وسولې که موږ ملت ته فقط دومره لوری ورکړی وای، موږ 100 میلیونه ټلیفون لرو، د 100 میلیون څخه 10 میلیونه ټلیفون څخه مې یو 50 یعنی په شکل راګرځولی وای، دا 10 میلیونه ډالر کېدل. دا بالکل د دواړو مشکلاتو حل دپاره ډېر په سادګي باندې تا نور کورونه ورباندې جوړېدل. ولې حکومتونه دا کار شاید ونه شي کولی؟ ولې ملتونو ته دا بار ډېر ساده یي؟ د دنیا حکومتونه اوس په دې ایران کې 10 میلیونه د بسیج په نامه دا ملت دوی لري. کله چې داسې پیښې کېږي هغه یې داسې ټرین کړي دي چې دوی باید څنګه ډوډۍ ورسوي، څنګه باید مرسته راټولې کې، څنګه باید انسجام ورکړي. رښتیا هم د ډېرو لوی آفتونو په مقابل کې بالکل ډېر ژر دی د مشکل حل په لاس راوړی شي. ولې بدبختانه چې زموږ په ټولنه کې یو ډېر بد عنعنه ده، هغه دا ده چې خلک ناست دي منتظر دي چې حکومتونه باید دوی ته یو څه وکړي. تر حالې چې حکومت د ده مزدور دی، ده درولی دی، حکومت صرف د انسجام دپاره یې چې ملت ته سازماندهي ورکړي، ملت ته لوری ورکړي. ولې بدبختانه دغه عنعنه دې نوره خدای ختمه کړي، د یو ښه حکومت په لرلو سره دغه استعداد یې خدای وروبخښي چې دوی ملت ته لوری ورکړي او ملت سره یو انګیزه خلق شي چې موږ په دغسې پیښو کې ټوله باید یو د بل مداوا وګرځېږو او یو د بل سره باید مرسته وکړو. راځم استاده سوال جواب ته. زه د جنګ خلک چېشته پاره کېږي، اول باید دا سوال تاسو زه مطرح کړم، زه به بیرته جواب درکړم. جنګونه دوه نوع دي په انساني جوامعو کې. جنګونه دوه نوع دي. بعضې اوقاتو کې انسانانو ترمنځ تصادفي پر مسایلو باندې انسانان دي جګړه منځته راځي، تصادفي جګړه راځي، هغه دواړو طرفو ته د ضرر باعث ګرځي. بعضې اوقاتو کې جنګ ډیزاین کېږي، جنګ پروګرامېږي، هغه نه بیا یو طرف ته تاوان او بل طرف ته ګټه کوي. زموږ استاسې د افغانستان جنگ یو ډیزاین سوی، یو پلان سوی بزنسي جنگ دی. د یو پروګرام له مخې څخه دا جنگ په دې جغرافیه کې روان دی. طبعا د دې څخه متضرر زما او ستا ملت ټولنه ده،
او ګټه نور ډیر خلک په اسلام څوک چې په دې کې لوبغاړي دي او چا چې ځین کړي دا ګټه هغه خلکو ته دي رښتیا لکه دا دوی چې وایي چې موږ اوساو یا ونیم ساو میلیارډ ډالر مصارف په افغانستان کې کړی نو کدا مصارف د دغه څخه اوساو څخه اویا میلیارډ یعنی پر ولایت باندې 2 میلیارډ از موږ په ولس باندې محبت لومخې صد انساني اصول لومخې صد رښتیا بو سوي وایي نو نن د ستا سپنجری او سپنسری اوی اکلینی اولیو ویلی دیموکراسی جوهی به پسرو که زغلا ولی ولی بدبختانه چی داگه طولی زمش دا بدبختی او دا خلق و دا مالداره که دو دا پار ترسره سویدی داگه زمون استایسی چه تشی جنگ سالاران بولی چه وست پل سالاران دی دا ډیر کم دی دا دومره پیسې دی خلکو لاس ته نه دی ولویدلی قد به ولویدلی دا دغه 100 میلیارد څه کېدای شي یو لاس یې 15 میلیارد په ارزښت باندې دا دغه چپورون یا توپک سالارو نن پول سالار دی د دې پول سالارانو په جیبونو کې لویدلی وي هغه د دوبۍ ور باندې باټه کړی دی وړي دی په دوبۍ کې جایدادونه ور باندې رانیولې پردي سره ریګوري ور باندې آباد کړي دي خپل پر کور یې باور نشته په خپل کور کې چندانې په دې باره کې سرمایه ګذاري نه ده کړې بیرته دغه لویه اندازه پیسې د دغه جنګ لوبغاړو او د جنګ ډیزاین کوونکو وړي دي لوبغاړي پاکستان دی لوبغاړي عرب دی لوبغاړي عجم دی لوبغاړي هغه څوک چې په دې لوبه کې روان دي څوک د موسی په نامه روان دي څوک د جنرال په نامه توپک په روژه روان دي څوک د ملا په لباس کې روان دي څوک د عسکرو د چش په لباس کې روان دي خدا څوک چې روان دي هغه خبره ده یو اندازه دی خلکو ته د ښکېږي او ډیره لویه برخه د جنګ ډیزاین کوونکو ته جې د مختلف پولارو څخه بل دغه غربي سیاست دمداشي دی دوی د کولنی داسي په داسي حالت کې جوړي چې په ټولنه کې بعضي خلک به ډیر پولدار ووسي دوی د اوی په وجود باندې همیشه دغه د ټولنی کنټرول دی ته ډیر اساني دلته خو ملت مشکلات لري ملت لوجه دی ملت کی مزدوری ته ضرورت لري ملت کومک ته ضرورت لري دلته مالدار سړی که اهل وکنه اهل وي دا ټولنه ورته مجبوري او دوی د دې په وجود کې لکه اوس ګورې مثال په ډول د پاکستان تاسو درشه پاکستان کې د پښتنو کې خانان او نوابان ورته وای په بلوچستان کې سرداران ورته وای په سندیانو کې وډیرا ورته وای په پنجابیانو کې چودریان ورته وای دا پنځه په ساده یو کتله خلک دي ولې دا پاکستان ټول ملت دا یو څو شپږ میلیونه یو څل اویا میلیونه ملت په دې سانجاو کړی د پښتنو لیډر ورته ولار دي وای حق بلوچ جوړي د انسانانو ټول فکر کوه په دې کې چې ولار شته حق بلوچ جوړي بلوڅ چې ورشه هغه تر اوسه پوری په خیمه کې ژوند کې د غلامۍ په حال کې سردار ته پر څلور ورځې هغه تر اوسه به د غلامۍ حالت نه استقامت نه درنس هغه ته سردار ولر دی وایي که څنګه دیوي څنګه تر درخته لاندې وځيږي لوی شي ځوان شي یو لوم لري بل شي لري نه هغه ته وډیرا ولر دی وایي که پنجابي وي پنجابي در حال کې چې اصل سره هیڅوک نه په ګوته کیږي ځکه پاکستان څخه د پیسې ټوک لري مثال دا بار چې د پاکستان د ملت پر وجو پروت دی مثال یو پولیس جوړ کړی دی کوټه سچ لا ورته دی سړی پر دې خپل پر سر درول دی سلسل کالداري د موټر اخلي د ورځې دلته یو میلیون موټر تر دوت کی دو طرف دا سل میلیونه کیږي د ورځې دا د میاشتې ریس اندري زره میلیونه کیږي دا په کال کې شپږ دېر زره میلیونه کیږي دا په پنځو سکاله کې څو پیسې کیږي ولې د خپل پر هغه سر نشته د قرض او تارو ملک سونارو دا سره نه دی معلوم چې دا قرض چاره وړي دی او دا ملک دا ټول بار پر دې ملت پروت دی جمیږي په مختلفو عنوانونو باندې دا هیڅ رقم مار کړی دی دا خو په دغه سیستمونو باندې ستاسو په ټولنه کې هم راتلونکي کې عیني پروګرام په نظر کې لري دا زارو مازاز معلوم دی د تاجکو مازاز معلوم دی د پښتنو مازاز معلوم دی د نور مثال نورستانه په شیدار چې مازجین معلوم دي مازجین ته په اختیار کې صنعتي امکانات دغه مازجین په وجود کې بالکل پر دې ټولنه باندې ولو که هر څومره بارم پروت وي
ټولنه به بیا واسي ټولنه به ناتواني ټولنه به د دې واسنه لري چې خپل आवाज او چت کې د چا څخه خپل غوښتنه وکړي موږ هم عین هغه خواته روان یو دا قدم پر قدم باندې څنګه چې سړی دا کراین ولایم چې وګوري چې پاکستان څنګه جوړ شو څنګه رامنځته شو په څه کې څنګه دا اوس کنټرولېږي آیا د چا په امکاناتو دی که در کنټرول لاندې دی عین حالت په تاسو لري عین حالت په دنیا کې نور تاسو خلک دی قهرمان صاحب دا سره منئ چې دغه دولس کلن جګړه کې یو محدود کسان اختیا هم د پیسو د امکاناتو د نورو امکاناتو راو پړسیدل فقط غریب نور هم غریب شو او هغه کسانو چې لیکتیا هم په دغه ډول کارونو کې ښکیل وه او نور هم پیسې دار شي په دې کې سوال نشته دا اوس ما تاسو ټول تشریح کړل تقریبا ټول مزرته دغه او توزیع او تشریح کړل چې دا د کوم هدف لپاره ولي سازماندی پر دې باندې نه دي چې دا دوی کاستان کړی دي یا دوی ناپامه غونډې کړی دي یا دوی دا ارڅ چې سوي دي دا د پروګرام لپاره سوي دي نو بیا د پینټاګون دغه راپور به دقیقا سید شوی چې له دغه جنگ سالارانو یا له دغه کسانو سره چې یو تعداد له دغه سی ګړې سره مصرفي کړې دي ځینې امریکایي سناتوران هم ور سره شریک دي تاسو هم په دې فکر یاست چې هغه ډیزاین کوون کې دلته خپل هغه شراکا افغانان جنگ سالاران یا نور کسان چې دوی سره په ګډه شریک دي مشغور مش دلته د مزدور پر ور کې دا زموږ چې موږ د پل سالار بولو یا جنگ سالار بولو دا هم د تمثیلون کې پر ور کې دي د مزدور پر ور کې دي اصل پیسې خو هغه خلګو ولې دي اصل پیسې خو دا هغه دي جنگ دا هغه دي جنگ هغه راوړي دي هغه دلته دا شرایط دا شي راوړي دي چې یو متر مکعب ډبره شګه باید په 500 ډالر دی خرڅ کی دا وی لار څه خدغه پیسې دا خټوله پیسې لا به کوز دا زموږ مسائل دا شي لږ عمیق نور هم سره وچېړو دا د دنیا پیسې سیستم نو دا زموږ د افغانستان ژوند هم په هغه پورې تړلې دي تاسو یې کینو کی دا هر کال چې تاسو په نامه باندې کوم کوم پرانسونه جوړیږي په کال کې یو کوم پرانس جوړیږي تایر ستاسو لري دغه ځای په مخ کې کاغذونه ورکړي چې کښینی دیناری کې ډوله کوته ودنګي په استلام وایاله دا باندې ستاندو باسازي د پاره مرستې وکي خلکو انو تر هغه ولاړې چې په استلام باندې 100 میلیونه 200 میلیونه اول دې ځخ کې وایي 1 میلیارډ مرسته کوم انو سلته اوس ما استاد مامورینو په لاس کاغذونه ورکړي وایي دا دروخه درځي په شیخ نو بیا موږ پر بانکو پر لارې راځي درته زموږ د مشو پر لارې راځي زموږ د جوګانو پر لارې باندې راځي پیسې ستاپه نامه ټولې شي پکرجن خوته ده پکر بغي خوته کښنه ولې ستاد هغه افغانات په وسو کې په جوړه کې د نوشته کړي چې دا یو بیچاره دی یو وړوند یو کوند بیا واسه دی نه اتوان دی دا سره خیر او خیرات وکي مرسته ورسره وکي ستا په دغه نامه باندې مرسته راټولېږي ولې دا پیسې بیرته هغه چا چې دلته د لوبه پیل کړی ده هغوی جیبونو ته د هغوی بانکونو ته بیرته روانې دي که د دغه پیسو څه ما تاته وویل ته 100 میلیارده شی ما تاته اویا وویل چې په موږ 40 میلیارده سمې مصرف شوي وای موږ به اوس په بل حالت مننه کوم یو اړیکه لرو حاجي صاحب علي احمد موږ سره په لیکه کې د حاجي صاحب ستړي مشه مهرباني بله حاجي صاحب مهرباني وکړئ السلام علیکم وعلیکم السلام ستړي مشه مهرباني وکړئ تاسو ملت السلام علیکم وعلیکم السلام زیات وخت بعد تاسو نن زم خو د موضوع به مطابق یو نظر به ورکم چې هغه د دوی چې کومه طرحې بالکل د زمنه ما په څو دلایلو په دې چې د دې یعنی د دې ښکاره د دې ښکاره چې دوی دا مصرف کوي دا حقیقت دی مثال په شکل امریکا د ترسي د ور دي ضربتي فوج درلوده او لري چې دا یو د دې ښکاره چې ولې بدل د موږ دغه راس پراندو چې په الحال په 50 ورځول او خپل کور وسازو دوند دوی ضربتي فوج نن ټول دنیا سره د طالب نوم دیږي چې دا هم ډیر مصارف غواړي دا یوه خبره نه ده زما په نظر دا دوه د خپل فوج ده او په دې ډیرش غل بده باندې سرمایه گذاري د دوی مصرفونو دوی پچای تر سوال او یو فاته ده د بل ضربتي قوا چې بیا سبا دوی هم رسي نو بنا په دې زه د جوایز دا خبره حقیقت لري د دوی مصرف شوی نو زه دا وایم چې موږ باید ځان وپیژنو دغه مهرې سفل هلوبیږي په دې صحرا کې په دې ډیرش غل
دا د سترج هغه مخنیسی چې بده باندې امریکا د داوود نو وروسته سرمایه ګذاري کړي او نن یې قدرت شهرت دلاندې کومندان دونه ستر پاسه پورې چې د دفاع جو د ټول نن د بلډونګونو شخصان دي او سرمایه داران دي په دې کابل کې دوی هغه اوس دې د مکافات ورکړه د دوی مشران ته پچې ورکړه دا وګوره په دې باندې موږ باید ځان پوه کړو دا بل ضربتي کوه چې فل حل جنګيږي خپل کور سوځي دوی ته به هم لس کال ورسته ورکړي نو بنا په دې چې موږ د سره دا وتړو دا خبره ثابتېږي چې دوی دا مصرف کړي او کوي بله صاحب ډیره زیاته مننه کوم علي صاحب او دې قهرمان صاحب نظر به هم وغواړم اتمن ان شاء الله تاسو په تفصیل باندې ډیره زیاته مننه کوم تاسو په تفصیل باندې ان شاء الله چې قهرمان صاحب خپل لنډه تبصره ولري دکتیا هم پانګونه شوې ده لکه څنګه چې علي صاحب ته اشاره وکړه چې له دادر سکل کېږي پر مهرو باندې پانګونه کېږي او دغه مهرو د کارولو لپاره څنګه دغه مصرفونه کېږي بالکل ما د خپل مجلس د خبرو په منځ کې درته وویل زه د دې ورور خبر سره موافق یم خپلم درته وویل چې دا دې کار د پاره دا ډیزاین شوی پروګرام دی دا دې پروګرام له مخه مخته روان دی د ویلي کې در مخه مې درته وویل چې اګهانه د بیا کلې سنې دي نه پامې سنې دي ما درته وویل چې اګهانه دا کار کوي چې څنګه د ازارو مازاس الته حکیم کې څنګه د پښتنو مازاس په ټولنه کې حکیم کې په کوم امکاناتو باندې کله چې ضرورت ته د ټوپک په زور باندې په شپېلی باندې په هغه کې ټوپک ورکړی و خلکو د مست ټوپک سالار نوم پکې شو ولې نن بیا په اصطلاح باندې چې بیا د بیل خواته روانې نن بیا د پیسو معاملې ده نن بیا پول سالار دی په اصطلاح باندې رښتیا هم پیسې ده د سړي د هسپتال انتخابات کې مشترګان ده سوال هغه څوک چې غریب وای بیا وسوې نه سوې کولای چې ځان یې کاندید کړي اول دا زما فکر کېده چې نورې چې نه وای ځار خو مې امکان نه وي چې ته ودرېږه دا ولس دا دومره باس چې کو دا دومره خطرات چې پر ځان باندې وړو پر خلکو باندې یو تاثیر پروت کنه باور وکړه خاص د نس امکانات وسه ونه توانه دلم ولغه چې خلکو سره امکانات و ډیر ساده و توانه دلم ودرې دل هغه مثلا مترکل ملتون د انجام شوی عمل په مقابل کې متغجنو په دې کې به ته ګورې به عربه نو شو بدو بتر او هغه خبره د پک شي پیدا کې کینی نو چې وسه په حقیقت کې سره واخلې نو سړی به ډیر چې مجبور نشي دا عمل انجام شوی عمل په مقابل کې نه زوخ په خپل په ټولو ډلو کې دا چې دا چې سړی ووای چې دا ملت د سرنوشت د غټوان من به او سره شایب زه یو مسلمان په صفات باندې بالکل مزرد دا نه راتراکې مګه چاره څه مجبوریت دی ته مجبوریت له مخې سړی بیا په شي کې ګوري شو شات بادو د بتار تر ما به کینی چې اوس دغه شي شیا نه وای دا بل هنوز د ټولنه دغه خوا ته ولاړ شي ډیر کم خلک وی چې دغه یو ملیونی ټولنې په سر نه وښه باندې به دوی حکیمان وی لکه دا اوس په نور دنیا کې ماته ټول چې د غربي سیاست تقریبا داسې دی کتا چې اوس په دغه پاکستان کې وګوري پاکستان خلک بایس خانه دا نورته وای دوی وشت یا یوشت ګوره په اصطلاح باندې ولې دا غدي چې دا تاچ په داسه وي ستا په وژو کې په بل څوک نه په داسه وي دا نو شریف دی دا بنزیر دی دا په پلس دی دا مسلم لیگ دی دا غدي دا معلوم چې ریږي چې د دې چلويشتو شپندوس شپټو کال په جریان کې په دې سیمه کې دی لوبیش دلته هم ايني پروګرام ته کار روان دی پر دې باندې سرمایه گذاري کیږي دې لپاره زمينه ساجي کیږي چې باید دا شی هو حل تر بیا هم یو اړ کلرو میر ورور مون سره په لیکه کې دا ګران ورسړی مشه مهرباني السلام علیکم سید علیکم السلام جناب قرمان سید جناب شما بن نگار تلویزیون کابل نیوز ما از یه خواهش از قرمان سید داریم مهرباني همیش بسیار مردانوار صحبت کردن هم مردانوار دی وطن استاد شدن از جمله کسایی هستن که احترام به آزادی وطن دارن به هویت وطن احترام دارن یک خواهش معظمی قهرمان صاحب است که یا از طریق این دوستایی که در پارلمان هستن وطن پرست هستن مردم دوست هستن با ایمان هستن یا یک برنامه رو بگیرن که در قلمی قدرت از اسمی تنظیما مرد رهبرای جهادی
یا امیر تنظیمایی یا قدرت به مردم افغانستان انتقال کنن، یک آگاهی بدن به ملت مردم افغانستان. فقط خواهش ما از پرمان سبیره نیست، چون احترام برش داریم و می فاهم که یک موری است که امی توانمندی در وجودشان است. تشکر دوست عزیز، تشکر. فقط اینمی عرض ما بود به قرمان سبیره. تشکر قرمان سبیره میربانی. تشکر قربان دستم به احساس ندیم انا غرور میه، زر سر میه، سترگتور میه. یوا د کی که هم بیکاره نیم چې نستلی په ټول زندگی کې دوسته نه د زور افغانو تجارت لرم، په ټول مزه کې نه یوالو شم زه کولرم نه کور لرم، او نه په ټول ژوند کې یوا د کی په دې باره کې فکر کړی. د خپل ژوند لوی برخه تلور فن روس کاله عمر مې دی دې ښکاله په دغه سیاسي ژوند کې په هر شي کې چې سویم، په هر موکیب کې چې سویم، تلاش مې دې ته کړی دی چې زه څنګه د خپل ملت او د خپل وطن په خیر تمام سم. اوس هم لګیایم اما تل دی ولته شلاسه تمی دشمنی پداسی ولوی دریاب کی او بازی کول او دغش لویو بلاو سره مقابله کول هم اسانه کار نه دی. زه پوهیږم چې ملت په زړه کې تقریبا لویه برخه زما سره همغږی او ملګری دی، ولې زه تعصب کوم په یو شی باندې چې زما ملت د خپسکی په حالت کې دی. خپسکی موږ له شی شته وای هغه سړی تکلیف ساسي حق او باطل ورمال میږي بار پوری موږ لاس په شهر نه شوریږي. دا زموږ ملت ک خدای دوه داسې کوي او د خلاصون لار هم زه تا ورور ته دا پیشنهاد کوم او د دغه تلویزیون د لارې ټول ملت ته کوم پکات کلی په لاس تر کوم د برات او د نجات کلی مو داده کسل کور سره یو ځای وست، سل سره متحد سی، پرشتہ متحد سی، یو د بل سره متحد سی او سل سره یو د بل شاته ودرېږي. د سل کور په اندازه باندې د خلکو لاس ته ځان کو تا کولای سي، او که زر کور سره متحد سو زر، که یو لک سره متحد سو یو لک. په کتی ته به مشوره دای هغه مولا چې په میراب کې ولر دی، که هغه معلم چې د تختې شاته ولر دی، او که هغه ځوان چې ماسل دی یا هغه مثلا سپینجری چې کومي مشر دی. د دې سمې هله داده په هر ځای او په هر محل کې کسل نه پر سره یو ځای کولای شي، یو د بل په شاته درولای شي. تاسو ګټه کوي، تاسو د ډیرو بلاګانو لاس ته ځان کو تا کوي، تاسو به دغه ورتیا پیدا کی چې دغه بلاوی چې د یون په نامه د ان په نامه د بل بلا د سم بلا د ول نن راغلی دی د مشر په نامه باندې چې وچړې ته وګوري چې په لاس کې چاړه ده او ظلم ته وګوري ناروا ته وګوري مشر نه بلا ده، مګر راغلی دی پښتلا باندې ناشتي ستاده دغه بین ته پاکي ستاده دغه متفرقوالې نه بهره پورته کړې ده. ولې که تاسو چیرې وته باندې دا سر په دغه ارساکي چې فقط د ځان څخه ودی پاکي حق ځان ته ورکی تی به ډیر لوی کار. مننه کوم حاجی صاحب ظفر لمون سره په لیکه کې د حاجی صاحب سره مشه مهرباني. زه له هر مخه تاسو دوړ په خپل احترام وړاندې کوم. ډیر زیات مننه تاسو ستړي مشه. لکه څنګه چې زه معلومات لرم په جنگي سر کې په نو کال کې روس په افغانستان کې وو یو لکو ته میلیارډ ډالر مصرف شول چې له رجم لري څخه کینځنی میلیارډ ډالر د روس مصرف شو چې سلاو تخنیکو د شای او مصارف جنگي د طرفه و د کانادا افغانستان او د روس ټول روس ټول اخستو او شپې 50 میلیارډ امریکا و عربو که تخریب دی افغانستان که استعمال کنه. نو نه نه هم گوری تینزینی میلیارد دالر سه روز آقا کری و او امریکایان خود دولست کالا که دیر کم مصرف کلای ده، خود بدبختی پی دی که ده سه روز مصرف که پی جنگ او پی صلاح و تخنیک و تیارو دی افغانستان که مصرف کلی افغانستان که خستی بود تر او رگان و لونا پوری. اما امریکایانو دا ډالر څه مصرف کړی دی یار څومره سره توای دای ته خالی جنگ سالارانو دی افغانستان ته ورکړي دي. جنگ سالارو دی افغانستان ته ډیر احترامانه زل کارمان څخه سوال کوم او لطفاً به دای دا سوال کوي زای ما ته جواب راکړي او کوي زنه یې په نام افغانستان کې ارجه چې پښتانه کوي خصوصا پښتانه ذات کې په سوال می دادا د پښتانو دښمن څوک ده؟ د افغانستان دښمن نه خیمه تنها د پښتانو دښمن څوک ده؟ دا ماته
ثبوت کی تفکر ډیر احترام ډیر زیات مننه کوم خرمان صاحب مهرباني زاده ده احساساتونه ده ده معلومات متشکرم ممنونیم زه په دې اړه کې یو جواب درکولای شم ما خپل ډیر جدوجهد کړی په دې جهاد کې چې زه په دې پوسم چې د پښتانه ګنا په چکی ده چا څوک راغلی دی د جغرافیه ته د هرې خوا چې راغلی دی که سپین راغلی دی که سور راغلی دی که عرب راغلی دی که عجم راغلی دی هغوی د پښتون په وهلو کې اقدامات کړي ولې ما په لای تنهایی کې دوی خبرې په لاس راوړي دي حاجي صاحب محترم یو اوله ګنا مو دا ده اول دشمن مو دا دی چې تاسو د دغه جغرافیه خاوندان یاست تاسو د دې کور مالکان یاست هر څوک چې راځي هغوی د مالک سره کار دی اوی باید د کور مالک غزار کی د کور مالک وی نو تا به کله لیدلی چې یو چا پر کور باندې دا کار راځي او بیا هغه د میلم سره سروکاری یا د بل چا سره سروکاری نو خو معلوم دره په اصطلاح باندې د کور د مالک سره ساسي یو دښمنی داده چې تاسو د دې جغرافي د دې وطن دایمي اوسیدونکي او د دې کور خاوندان یاست دوهمه دغه مو داده چې ته یو ډیر لوی ملت یاست ما ډیر لوی مطالعه کړی ده تاسو ته مشوره در کوم تاسو په دې کې مطالعه وکړئ که شرق ته روانېږي که غرب ته روانېږي که تاسو مخ پر پاکستان روان سي شپږ ساعت کې پنجابیان دي د پنجابیانو سوځي بیا سندیان دي سندیانو سوځي بیا کشمیریان دي کشمیریانو سوځي بیا بل قوم دي بیا بنګالیان دي یعنی په هر یو کې کېدای شي سړی شپږ ساعت یا پنځه ساعت سفر وکړي که د شمال خوا ته روانېږي پنځه ساعت سوځي ازبک دي بیا ازبک سوځي کرغیز دي کرغیز سوځي بیا تاجک دي بیا ځنو داسې یعنی هیڅ ځای ته چې ما ته نشي ښولی چې شپږ ساعت پنځه ساعت دي سړی سفر کې وکړي او هغه کې دي په اصطلاح باندې یو قوم پروت وي ولیکه ته د بادغیس څخه د سوات تر درو پورې سفر کوي اته څلوېښت ساعته سفر درته پکار دی دا یو دومره لوی ملت دی چې پر یوه تراډه پروت وي او په یوه مذهب دی او په یوه ژبه خبرې کوي ته باید دومره وټکېږې دومره وټکېږې چې ته هیڅ وخت په خپل لوی واله پوه نه شې موږ د تاریخ په ډېرو اساسو مو کمو وختونو کې په خپل لوی واله پوهېدلي یو د مسخرو سه مې پښه پورته کړې ده تر ډېره لوی ځایو مو ګامونه پورته کړي دي ولې بېرته د دنیا ټولو زورورو لاس سره یو کړی دي چې شی غزار کړي چې شی په خپل لوی واله پوه نه شي چې زه دومره لوی یم که چیرې هر وخت موږ په دغه شی باندې پوه شو کېدای شي موږ دغه دښمن غزار کړو او د خپل کور د دغه حالت راوباسو فقط زموږ سره د دنیا او د هر چا چې دښمنی ده دغه دوه دښمن دي چې یو د دغه کور خاوند دی او دوهم ډیر لوی دی او په دې لوی واله باید پوه نه شي ته یوازې ځان مقایسه کړي دغه څوک چې په یوه ژبه خبرې کوي او یو فرهنګ لري یو مذهب لري وګوري چې په کوم ځای کې په دغه پیمانه باندې لوی ملت دی پیدا کوي سي ما په څلور بر اعظم کې سفر کړی دی ما خو زنه مخامخ شوی د ډیر اسلام باندې کوم ساوسه چې وځي بل ملت بل شي دی یو بل نوم لري ولې دا سیمه چې مې کتلې نو مې اخر زم پر دې جوړ شوی دی چې دا دغه د پاره چې موږ باید په خپل لویواله پوه نشو جواب سوال جواب شو چې دښمنان یې لري دي بله عزیز الله ورور موږ سره په لیکه کې دا ګران ورور سړی مشه مهرباني نو تاسو ته سيادت غواړم او قرمان ستم خزون او خسار غواړم تاسو هم ستړي مشه مې ما دغه یو پیشنهاد دی فرمان صاحب نه چې دغه چې ته چې امنیت د الټا ټول تاکنه کیږي آیا دوی نشي کولای چې د خپل ټیم نه هر ځای کې نظر ولري او هغه نظر ته مغه ځای په ملته د ټول رئیس ملي وشي او د خپل حکومت له سکی اوس هم ټول افغانانو چې چې په خلکو راي ورکړ مګر د ډاکټر صاحب کومره معلومه نه کوي ډیره کما ډیره زیاته مننه کوم عزیز الامرور بله بله کڅه حمزه مونږ د بارسه کڅه حمزه مونږ د نن ورځې موضوع د انتخاباتو مسله نه خو بیا به هم قهرمان صاحب خپل نظر ولري زبل قهرمان صاحب سره د اجي صاحب ظفر هغه نظر هم سره شریکم چې یو سلو شپېته میلیارډ ډالر د روسانو د جګړې په وخت کې یعنی نه کلن حضور کې ولګیدل چې 15 میلیارډ بیا هم امریکا او عربي هیوادونو ولګوله الته هم 15 میلیارد او دلته هم تقریبا 210 میلیارد اور اضافه دا رښتیا هم دی وی پلان شوی جګړې لپاره سکه مصارف دی 12 کلنه جګړه وای پلان شوی ده د امریکایي د زینو سناتورانو او جنگ سالارانو د ګډې پروژې په نامه دا تاسو منئ بېلکل ماته ټول جګړه چې پلان یې جوړ کړ دا چې اشخاص پلان یې په حکومتونو باندې تاثیر گذار قوتونه د خپل وسګور جنگ په پمزه کې حتمانه وي
تر څو چې پمځک کې یو فابریکا د سالاد جوړولو چالانې یو فابریکا په ټوله مځکه کې جنگ وسره اتنه دي نو تولید دي مصرف پورته پیدا کوي څوک بیا کې خدای د قدرت خاوندان دي چې بیا د جنگونو ډیزاین دا ډیر لوی باس غواړي وسته از نو ستاسو وخت د دې ګنجائش نه لري که ترمن صاحب کدا سه وسی ستاسو دغه خبرې پر ثبوت باندې زغړم چې نور هم پوښم کدا ډول یو حڅه وسی چې د خپل د وسلو د آزمایښت د خرڅلاو لپاره چې افغانستان د جګړې ډګر وګرځوي فکر کوي چې په دې نږدې راتلونکي به افغانستان له دغه جګړې څخه خلاص شي ولا نه خیر زه چې وینم د خپل جنگ ډیر وښ بولم او ته په دې پوښتنه چې چې جنگ دغه څه هدا په پاره فرانسویان دغه ځای سولاره البته اعلان وکړي ولمش 15 زره عسكر ترن خپل په افغانستان درنه او اسلامو استعمال کله البته چې موږ عسکرو پر هغه باندې تسلط نه درلود اله موږ اوس د اروپا د اتحادیه د عسکرو په بدل واقع کېدای شو ته فکر وکړه دا خو یو خپل دا اعلان وکړي راځم دې بل ورو خبرې ته جواب پاتې نشي بله زه اوس خواستر څه کوم دا ځلې خواستر څه کوم دا وطلب ازر سي خلکو زموږ ملت خو ما متي ستول چې خپس کې نیولې دي په ځل کې ګرد وشار دی ولې کښ کې دی په دغه پوسی چې زه باید نظارت وکم د خپل رائے دی پات څنګه کیږي ش قانون موږ ته جوړ کړی چې پر څلور بجې رائے ختم شي ستا مختلف صندوق چپس ستا مختلف صندوق چپس ځای پر ځای باید وشمارل شي په درو ورکو کې سبتیږي یو ورکه د غتل ویږي د رائے سره ویږي یو ځړول کیږي یو هغه برنده شاډيري راي وړي هغه تور کول کیږي صندوق کول پیږي د صندوق مور لاک باندې هغه یاداشت ځان سره خپل کیږي په داغه ما ځګر مش پویږي په ګرد افغانستان کې چې مش څو راي وړي دي په ځا افسوس کوم پر دې باندې چې مش خلکو زحمت وېستي تکلیف وېستي ولې دې شي ته متوجه نه سول وس مشوره ورکوم چې پکات مش سره په دې کې همکار سي ودرېږي دا وطلب راسي د کم مرکز سره درست نظارت کوي په ولاس کې پنسوره شریف په ونیسه په ولاس کې وشه لرګي ونیسه هر څه چې د غلانیت کړی و دا پنسوره ورته شپېکه ورته د ملت پرېږده چې هر څه خپل راي ورکي تاعت یې درکل بلته ورکل هر څه ته ورکل ولی کده د نیت پر غلاو او اراده پر غلاو نو د غلرګي په پورته کې الله اکبر یو ناراده تکبیر بم پروکه پر دې سر به وي چې د سندخې په وینو رنگ شي نو دا به تاسو رښتیا خپل رسالت پر کړی او کچېره مدغه به پروايي وکړ نو بیا ګرځي خپل نه راکړي ساسله حضور سخمانه کوم قرمان صدر نور دون کله تاسو هم یو دنیا مننه کوم تر بیا هم پلو یا باکون کی چکتن تعالی سپارم بریالي وسل